بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم اوریدونکو. आवाज د ریډیو امن 88.4 نتورک او پروګرام د سبا زیره کوم چې تاسو د هرې جمعې په ورځ باندې ماسپښین مازیګر 5 بجو نه واخله تر 6 بجو پورې اوریدئ شي. اوریدونکو په دې پروګرام کې راز عثمان خیل یوازې نه وي. په دې پروګرام کې زموږ سره زموږ خوږ درون مشر ډاکټر پروفیسر نعمت الله خټک صاحب موږ سره موجود وي. د هغې سره په دې پروګرام کې موږ مختلفو حوالو باندې خبرې اترې کوو. څنګه چې اوریدونکو زموږ د پروګرام نوم دی د سبا زیری، نو دغه راتلونکي سبا دپاره موږ له څه کول پکار دي، دغه راتلونکي سبا زموږ دپاره بهتر کیږي به څنګه، موږ به دغه راتلونکي سبا د ځان دپاره بهتر څنګه جوړو، د معاشرې دپاره به بهتر څنګه جوړو. هم په دغه لړ کې به اوریدونکو خبرې اترې کوو. د ټولو ناول خو پروفیسر صاحب ته هرکلی وایم. السلام علیکم سر، څنګه یې؟ وعلیکم السلام. څنګه صحت مو ښه دی سر؟ الله شکر دی. ورځې ښې تېرېږي؟ فرسټ کلاس. اوریدونکي هم په دې انتظار باندې وي. ملګري تپوس کوي چېرې ستاسو پروګرام به کله وي، نو موږ وایو چې روزانه خو راتلی نه شو. دومره خو پته نه لګي چې دومره خبر. بهرحال کوشش دی چې د څه د خیر ښېګړې خبرې وشي او څوک واوري او چې یو کس چینج شي، بالکل، نو یو ځوان ته لار میلاو شي، نو د بهترۍ خبره ده. بېشک بالکل. سر که موږ وګورو څنګه چې زموږ د پروګرام نوم دی د سبا زیری، او د خوشحالۍ زیری ډېر زیات دي، خو چې کله دنیا ته یو انسان راځي، هغه که نارینه وي که هغه زنانه وي، او کله هغه راځي، نو دغه زیری په موجوده وخت کې موږ ته ډېر ښه فیل کېږي، ډېر ښه راته محسوسېږي او ډېر د خوشحالۍ زیری. او بیا په زموږ په دې سیمه باندې نه بلکې تمام ټول که موږ وګورو انساني ذهنیت حوالې سره چې کله نارینه اولاد راځي دنیا ته او د هغې زیری وشي، نو بیا نور هم خوشحالي ډېره وي. بالکل. د دغې حوالې سره سر زما پوښتنه دغه ده چې اولاد د هغې پرورش کول، د هغې ذهن جوړول او هغې تربیت کول، دا خو یو جدا خبره شوله. خو په دې کې خبره مونږ دا کوو چې خپل اولاد به د راتلونکي سبا دپاره مونږ کامیاب څنګه جوړو، دنیاوي لحاظ سره هم، مذهبي لحاظ سره هم، او هغې به مونږ د بچپن نه څنګه پرورش کوو چې دغه خپل اولاد مونږ سبا یو کامیاب انسان دغه نه جوړ شي. راز صاحب، وہ پہلی والی بات ہے کہ بات اگر اردو میں ہو تو شاید سمجھنے والے زیادہ ہو جائیں. جی، یہ بڑا عجیب قسم کا کویسچن ہے، اور اگر ہم اس کو ڈیٹیل پر سوچیں، اس کی ڈیٹیل میں سوچیں، تو یہ بڑا اہم سوال بھی ہے. جی، تقریباً ہر گھر میں ایک باپ ہوتا ہے اور ایک فیملی ہوتی ہے. جی بالکل. لیکن بچی بھی پیدا ہوتے ہیں، آبادی بھی بڑھتی ہے. جی، لیکن اگر پیدا کرنے والے سے ان کا کردار، ان کا رول پوچھا جائے کہ آپ نے پیدا تو کر دیا ہے، آپ سبب بن گئے ہیں، ایک نئی شخصیت، دنیا کا حصہ آپ نے دنیا کے حوالے کر دیا ہے، لیکن آپ کا کردار کیا ہے؟ تو اگر کسی بھی والد سے پوچھے، انکلوڈنگ می، تو بہت کم لوگ سوچتے ہیں کہ پچھلے زمانے میں، پچھلے ایک دو پروگرام میں بھی ہم نے اس بات پر ڈسکشن کی تھی کہ سینس آف اونرشپ زیادہ تھی، تو پھر بچوں کی پرورش جو ہے صرف ایک خاندان کی ذمہ داری نہیں تھی، بلکہ سارا محلہ اور ساری سوسائٹی اس کو اون کرتے تھے. لیکن آج اگر اسی سلسلے میں دیکھیں تو وہ سینس آف اونرشپ ہمیں کہیں بھی نہیں ملتا. تو آج سارا اس بچے کی اسکول سے لے کر، اس کی پیدائش سے لے کر اسکول تک، پھر پریکٹیکل لائف تک، ساری کی ساری ذمہ داری والد پر پڑتی ہے. تو اب والد کیا ہے، والد وہ کردار ادا کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے، یہ پوچھنے کے سوال ہے. اور بچہ کس زمانے کا ہے، 21 سینچری میں، وہ بھی سیکنڈ ڈیکیڈ کا، جہاں آن لائن بہت سی چیزیں ان کی سوچ کو، ان کی فکر کو کرپٹ کرنے میں لگی ہوئی ہے. تو اس میں والد کا کردار بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. تو اس سلسلے میں آگے ڈسکشن کرنی ہے کہ والد کو کیا کردار ادا کرنا ہے، بچے کون سا کردار چاہتے ہیں. میں نے ایک پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا، میں کئی سیمینارز میں یا پریزنٹیشن میں بھی یہی بات ڈسکس کر چکا ہوں کہ آج کا بچہ جو ہے ان میں سے 99%
صرف بیولوجیکل فادر رکھتے ہیں، جو فادر کا کردار ہے، جو فادر کے رول ہے کہ بچے کے پیدائش سے لے کر اس کے پریکٹیکل لائف تک ایک والد کی کیا ذمہ داری بنتی ہے، اس سے ناشنائی آپ کو ملے گی. جی اچھا سر، جس طرح آپ نے کہا کہ ہمارا ذمہ داری جو ہے یہ صرف یہ نہیں والدین کے لیے کہ وہ مطلب بچے پیدا کریں، تربیت بھی لازم چیز ہے، اس کی زندگی بنانی یہ بھی لازم چیز ہے. ایک طرف اگر ہم سوچیں تو رزق دینے کا وعدہ رب ذوالجلال نے کیا ہوا ہے، بے شک وہ ہمیں رزق دے گا. رب ذوالجلال نے یہ بھی وعدہ کیا ہوا ہے کہ آپ کا زندگی کا جو رہنے بسرنے کا جو بھی ضروریات ہے میں آپ کو مہیا کروں گا، اور یہ رب ذوالجلال نے وعدہ کیا ہے. لیکن ہمیں کیا چاہیے اس کے لیے، اور بچے کی پرورش جس طرح آپ نے بات کی تو والدین کو کیا چاہیے کیا کرے اپنے بچے کے لیے جو ایک کامیاب زندگی کل بسر کرے. راز صاحب یہ بڑی شاید لمبا ڈسکشن ہوگا، لمبا بحث ہوگا، اور ایک ضرورت بھی ہے وقت کی. بے شک بالکل. رزاق اور رزق کی ذمہ داری جو ہے مالک جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے. بے شک. لیکن اگر یوں کہے ٹھیکیدار تو نہیں ہے. ہاں. رزق کا وعدہ تو اس نے کیا ہے، لیکن زمین کے اندر روئی زمین پر اس بچے کی بھی، اس کے والد کی بھی کچھ رسپانسبلٹی بنتی ہے. جو ایک نظام، جو بھی نظام آیا ہے، الہامی نظام ہے یا اس سے پہلے جو نظام تھے، جو پیدا کرنے والا ہے اس کی بھی کچھ احساسی ذمہ داری کے ساتھ تھی انسان کے پیدائش کے ساتھ. تو آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کہا جاتا ہے کہ جب جنت سے وہ نکالے جا رہے تھے، یا کچھ ایک ڈرامہ کریٹ کیا جا رہا تھا کہ جنت سے نکلے، تو ایک چیز امتحان تھا کہ آپ نے اس درخت کو، اس پل کو چکھنے کے علاوہ آپ نے سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن اس پل سے دور رہنا ہے. جنت ہے، آزادی ہے سوچنے کی، کہانی کی، فکر کرنے کی. اور اللہ نے کچھ عرصے بعد حضرت آدم علیہ السلام کو ایک کمپینین بھی دی، کیونکہ ہمیں ہم جنس کی ضرورت ہوتی ہے. تو حضرت حوا بھی پیدا ہو گئی. لیکن کچھ لوگوں نے کہا کہ جب شیطان اس سارے قصے میں انٹر ہو رہا تھا تو شیطان نے کہا تھا کہ حضرت حوا علیہ السلام کہ اگر آپ اس پل کو چکھ لے تو آپ کے جو آنے والی اولادیں ہیں وہ بھی موت کے خوف سے آزاد ہو جائیں گی، یعنی اس کے لیے آب حیات ہوگی. تو ایک بڑی وجہ جو ہم مختلف کتابوں میں، مختلف یونانی میں، رومن میں، عیسائیت میں عورت کو مورد الزام ٹھہرایا جا رہا تھا کہ اس کی وجہ سے انسان جو ہے جنت سے نکلا، یعنی ماں کی وجہ سے ہم جنت سے نکلے. حضرت حوا کو مختلف الہامی اور جو پلوٹیڈ الہامی ہے، بائبل وغیرہ سب میں ان کا ذکر ہے. لیکن جو کچھ ڈیٹیل میں اگر اس کی جائے تو وجہ یہ بنی تھی کہ حضرت حوا نے جو اسٹیپ لی تھی، یا اسٹیپ لینے پر حضرت آدم علیہ السلام کو کہا تھا، تو ایک لالچ دی گئی تھی کہ آپ کے لیے بھی موت نہیں، اور آپ کی جو آگے کی نسلیں ہیں ان کے لیے بھی موت نہیں. تو یہ جنت کی قربانی جو ہے یہ میری لیے ہے، یعنی میری ماں نے میرے لیے کی تھی کہ میری زندگی کا ایک آب حیات کا ایک وسوسہ یا ایک لالچ دی گئی تھی، جس کی وجہ سے حضرت حوا علیہ السلام اور پھر وہ چیز ہوئی جس کی وجہ سے زمین، کیونکہ سلسلہ انسانیت کا تو زمین پر چلنا تھا نا. پھر قبیل اور حبیل کی کہانی، یعنی شر اور فساد کی کہانی شروع ہو جاتی ہے، اور پھر یہ سلسلہ پیغمبروں کی. انسان جب بگڑ جاتا ہے تو ایک پیغمبر بھیجا گیا. تو یہ سلسلہ تربیت کا، کردار کا اس وقت کے پیدائش کے ساتھ سے چلتا آ رہا ہے. لیکن اس وقت کے زمانے میں اور آج کے زمانے میں کچھ ذمہ داری ہر وقت کے ساتھ ساتھ ذمہ داری جو ہے تبدیل ہوتی رہتی ہے. تو آج کے جو والد ہے اس کا کردار پچھلے زمانے کی، یعنی 20th سینچری کے یا 19th سینچری کے والد سے کچھ زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے، کیونکہ اس کو ایک وقت میں بہت سی چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے، مینٹین رکھنا پڑتا ہے. تو ایک تو یہ بات ہے. دوسری یہ بات ہے کہ امریکن ایک سروے ہے، امریکہ کی سروے ہے،
63% والدین جو ہے بچوں کے ساتھ، یعنی امریکہ کے ایک سروے 2016-17 میں انہوں نے ڈیٹا لیا تھا کہ 63% والدین جو ہے وہ بچوں کے ساتھ ان کا ریلیشن فرینڈلی نہیں ہے. کس چیز کی وجہ سے فرینڈلی نہیں ہے؟ فائنینشیل پریشرز کی وجہ سے. کہ ہم نے بلکہ ایک سلسلہ بھی ہے کہ پرووائڈر جو ہے باپ ہوگا. جتنی بھی بچوں کی میٹیریلسٹک نیڈس ہوں گے، ریکوائرمنٹس ہوگی، وہ باپ کی طرف سے ہوگا. جب باپ وہ میٹیریلسٹک پروویژنس کی رسپانسبلٹی لے لیتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس پر وہ بوجھ زیادہ ہو جاتا ہے. تو اس طرح جو کرنا چاہیے اپنے بچوں کی احساس، اس کی تربیت کا، وہ معاشی ذمہ داریوں کے میں کہیں کھو جاتا ہے. تو بچہ جو ریکوائر کرتا ہے، بیسیکلی 2 قسم کے بچے ہوتے ہیں. ایک تو ہمارے والدین جس سوسائٹی کے اندر 58% لٹریسی ریشیو ہے، اس میں 38% جو ہے فیمیل ہے اور 64% یہ آج کی ہے. یعنی آج کی لٹریسی ریشیو پاکستان کے اندر یا ہمارے اپنے علاقے میں بھی 58-59% ہے. صرف لٹریسی ریشیو. اور لٹریسی ریشیو کیا ہے کہ کوئی پیج پڑھ سکتا ہے، کوئی لیٹر لکھ سکتا ہے، یعنی بہت نامنل چیز جو ہے یہ لٹریسی ریشیو میں ہے. تو ایسے حالات میں جب والد خود ناآشنا ہے اور بچہ جو ہے موجودہ زمانے میں ہے، تو ڈیفینیٹلی اس کی تربیت کے لیے والد کو بھی کچھ نئی ٹیکنیک سمجھنے ہوں گے. اس کو بھی فائنینشیل پریشر سے تھوڑا سا وقت جو ہے بچوں کو دینا ہوگا. اب بچوں میں 2 قسم کے بچے آپ کو نظر آئیں گے. اگر والد کی سائیکولوجیکلی یہ بات پروڈ ہے کہ اگر والد جو ہے ان کا اپنے بچوں کے ساتھ ہیلدی ریلیشن شپ ہے، یعنی تعلقات جس طرح کے بچے چاہتے ہیں. اور بچے میں یہ چیز ہے کہ بچہ جو بھی بچہ ہے، بچی ہے یا بچہ ہے جو بھی ہے، تو اپنا ریئل آئیڈیل جو ہے، ہیرو جو ہے اپنے والد میں دیکھتا ہے. بے شک، بالکل. اب اگر یہ ہیرو جو ہے اپنے بچوں کو نگلیکٹ کر رہا ہے، اس کی ریکوائرمنٹس کے مطابق، اس کی خواہشات کے مطابق، اس کے انر سیلف کے مطابق بچوں کو ٹریٹ نہیں کر رہا ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ بچے کے اندر وہ کوالٹیز جو ہے جو والد کی وجہ سے یعنی کانفیڈنس کے اندر کم ہوگا، سیلف اسٹیم کم ہوگی، شائنس اس کے اندر زیادہ ہو جائے گی. ہر لمحے وہ خوف کا اور کیا کہتے ہیں کنفیوژن کا شکار ہوگا. اگر یہ بچہ والد کے ساتھ فرینڈلی ہے تو اس بچے کے اندر آپ دیکھیں گے، یعنی جن آپ آبزرو کر لیں سوسائٹی کے اندر، اپنی فیملی کے اندر، اپنے ارد گرد کے اندر، کہ جن بچوں کا والد ان سے فرینڈلی ہے، وہ سوسائٹی کے اندر خود اعتمادی اس میں زیادہ ہو جاتی ہے، سیلف اسٹیم اس کے اندر زیادہ ہو جاتا ہے، شائنس وہ نہیں کرتا. اس کے مین سے مین کے یعنی انسانیت سوسائٹی کے اندر اس کے جو ریلیشن شپ ہے وہ زیادہ بھرپور اعتماد، خود اعتماد سے بھرپور ہوتے ہیں. اور جن کے والدین یعنی فار ایگزامپل یا اس قابل نہیں ہوتے، صرف وہ ریلیشن شپ نہیں، اس کو جانتے بھی نہیں کہ بچہ کو پیدا کرنے کے بعد ہم نے کچھ آگے بھی اس کا سوچنا ہے، معاشرے کے اندر اس کے وہ حوالے کر لیتا ہے. تو ایسے بچے آپ اپنے ارد گرد دیکھ لیں، اس کے اندر شائنس ہوگی، خوف ہوگا، کنفیوژن ہوگی، ڈپریشن ہوگی. تو یہ والد کا جو اس کی جو ریلیشن شپ ہے پہلے سٹیج میں، بچپن سے لے کر آخر ایج تک، تو یہ بچے کے اندر اگر آپ اپنے بچوں کو پر اعتماد دیکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے بچوں کو کانفیڈنٹ دیکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ اس کو فائٹر دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ زمانے کے حالات کے ساتھ لڑے ایک جذبے کے ساتھ، تو اس کو گائیڈ کرنا ہوگا، اس کو وقت دینا ہوگا، اس کے ساتھ فرینڈلی ریلیشن شپ قائم کرنی ہوگی. ہاں بالکل. جی اردوونکو پروگرام د سبا زیر او سبا زیر پروگرام کې مونږ خبره اتره کوو. پروفیسر نعمت الله خټک صاحب سره موجود دی او خبره په دغه باندې روانه ده چې موږ له څه کول پکار دي چې موږ سبا خپل بچی د راتلونکي سبا دپاره یو کامیاب انسان جوړوي الله تعالی، خو موږ دپاره احتیاطي تدابیر ضرور دي چې دغه احتیاطي تدابیر چې کوم دي دا موږ اپناو کو، په دغه باندې موږ خپل ژوند تیر کو. اردوونکو د پروګرام کې تاسو هم کال کولی شئ په 0927 210 201 باندې. دې نه علاوه تاسو زموږ دغه پروګرام
د فیسبوک په لار باندې هم کتای شي، کوم چې زموږ افیشیل پیج دی د ریډیو امن 88.4 کرک په نوم باندې زموږ کوم افیشیلی پیج دی، په دغه باندې زموږ دغه پروګرام تاسو لایو هم کتای شي. د دې سره سره د دنیا په هر یو ګوټ کې تاسو زموږ دغه आवाज د انټرنیټ د لارې اورېدای شي په www.amanradio.com باندې amanradio.com دغه باندې تاسو زموږ आवाज دنیا په هر ګوټ کې اورېدای شي. څنګه چې سر موږ خبره روانه ده د حوالې سره، تاسو یې چېرته کې د والدینو ذمہ داری هم ده. د والدین چې کومه ذمہ داری ده، د هغې چې کوم سوچ دی، د هغې چې کوم فکر دی، هغې له چې څه کول پکار دي هغه تاسو بیان کړل. د والدین نه وروستو بیا موږ یو طبقه دغه یادو چې استاد ډیر یو ښه رول ادا کوي په دغه میدان کې. د والدینو نه وروستو د استاد سره سره د زموږ د مدرسې چې کوم ښودونکی دی استاد دی، یا چې کوم زموږ د محلې کوم مسجد دی د هغې مسجد امام چې کوم دی نو د هغه پکې ډیر لوی کردار دی. د دې سره سره موږ سر یو خبره کوو چې د اولاد تربیت به صرف مور او پلار کوي، استاد به کوي. آیا دې کې د تره د ماما یا د تره زوی یا د ماما زوی یا د ترور کاکا بچی دا هم په دې کې انوالو دی که نه؟ د هغه ناسته ولاړه څنګه ده، دا ماشوم هغې ته ګوري که نه ګوري؟ بیا زمونږ چې کوم په کور کې کوم رهن سهن کومه طریقه ده دغه هم په دې کې انکلوډ ده که نه دغه د دې نه ہٹ کر دی؟ راز صاحب تربیت جو ہے بیسیکلی ایک کمبینیشن ہے بہت سی چیزوں کا، اور تربیت اور کردار کی تعمیر میں صرف والدین ایک کردار ہے ان کا، لیکن وہ انیشیل کردار ہے. تو پہلے ہم والد کے کردار کو تھوڑا سا بحث کر لیتے ہیں، کیونکہ وہ ہمیں بہت زیادہ سوسائٹی اتنی پولوٹیڈ ہو چکی ہے، معاشرہ جو ہے وہ پہلے والا معاشرہ نہیں رہا. ہم ماڈرنزم اس کی وجہ کیا ہے دور میں انفرادیت ہے، فائنینشیل سٹریس ہے، ہر بندے کو اپنی پڑی ہوئی ہے. جب مجھے اپنی آپ سے فکر سے آزاد ہو جاؤں گا تو پھر میں آپ کی فکر کروں گا. اگر ہم سوچے پچھلے زمانے میں تو ادھر بھی یہ انسان تھا، دو ہاتھ ایک منہ، اتنی کمپلیکیشنز نہیں تھی اتنی. فار ایگزامپل میں نے 99 میں ماسٹر کیا کمپلیٹ کیا ہوتا تو اس وقت موبائل نہیں تھا، یا بالکل پاکٹیل والے بڑے بڑے موبائل آ رہے تھے. اس وقت میری زندگی آسان ہوتی ہوگی یا آج آسان ہے؟ تو وقت کچھ زیادہ بیسیکلی جتنی آسائشیں آتی ہے اتنی رسپانسبلٹیز آتی ہے، اتنی ضرورتیں زیادہ ہو جاتی ہے. پہلے ہم ضرورتوں پر اسٹریس تھا کہ ہم میرے بچوں کی ضرورتیں پوری ہو جائے. آج ہم آسائشوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. تو جب آپ بچوں کی ضرورتوں سے زیادہ ان کے آسائشوں کے پیچھے پڑ جائے تو ڈیفینیٹلی آپ کا جو رول ہے کہیں نہ کہیں ان میں کمی بیشی ہو جائے گی. تو سوسائٹی کے اندر اگر والد جو ہے بیسیکلی اسٹیج جو ہے انیشیل فاؤنڈیشن اسٹیج جو ہے وہ بچے کا والدین ہی رکھتے ہیں. تو بچے کی فار ایگزامپل والد جو ہے انکنڈیشنل لو اور پروٹیکٹر کا کردار ادا کرتا ہے. پہلا پروٹیکٹر جو ہے کہ زمانے سے مجھے کون بچائے گا؟ میرا والد. اگر والد کو یہ معلوم نہیں کہ میرے یہ بچے کی 7 سال کا ہو گیا ہے، اس کی سائیکالوجی یہ اریٹیٹ تو نہیں ہوتا، ڈپریشن کا شکار تو نہیں ہے، کوئی مسئلہ تو نہیں ہے اس میں کہ جو سوسائٹی آگے، کیونکہ سوسائٹی کی طرف جانا ہے. اسکول بھی زیادہ سر کمرشلائز ہو گئے. باتیں کرتے ہیں ہم کردار اور اس کی تربیت کی، لیکن جب کمرشلزم آ جائے گی تو ڈیفینیٹلی کردار جو ہے پیچھے رہ جائے، اس میں تھوڑی بہت اس کی پرائرٹی جو ہے سیکنڈ درجے پر آ جائے گی. تو اسکولوں میں کالجز میں بھی ٹیچرز جو ہے اسی معاشرے کا ہے. جی بالکل اسی معاشرے کے اندر رہ رہا ہے. معاشرے میں جب والد کا کردار ڈیفینیٹلی وہ نہیں رہتا تو ٹیچر بھی ڈیفینیٹلی اسی طرح کی ٹیچر نہیں ہے جو بچوں کو اون کرتے تھے. اگر تھوڑا سا والد ایکٹیو ہو جائے اور تھوڑا سا ٹیچنگ کے اندر ٹیچر صرف ٹیچنگ مٹیریل اکیڈیمک مٹیریل کے ساتھ ساتھ بچے کو اون بھی کر لے، ان کی تربیت بھی کر لے، تو پھر ڈیفینیٹلی یہ سوسائٹی جو ہے کچھ تھوڑا بہت فرق جو ہے اس کے اندر آ سکتا ہے. لیکن تینوں سیگمنٹ کو سوسائٹی کو بھی جاگنا ہوگا،
ٹیچرز کو بھی اپنے کردار پر اس کی اسی طرح سیٹسفیکٹری ٹیچرز کا کردار بھی نہیں ہے جس طرح کے ہونا چاہیے. جی. اور والدین تو فکر معاش یا دوسرے اس کی اپنی ضرورتوں نے اس کو بچوں سے اس کی فکر سے ناشنا قسم کا کر دیا ہے. بیسیکلی آج کا بچہ اس کی ریکوائرمنٹس کچھ علیحدہ قسم کے ہیں. جی. اس کو پچھلے زمانے کے یعنی جس طرح مجھے ٹریٹ کیا جا رہا تھا اور میں جس طرح اپنے بچوں کو ٹریٹ کرتا ہوں اس میں بہت سا فرق ہے. مجھے اس بات کا بھی احساس ہوتا ہے کہ ہر 2-3 دن کے بعد میں اپنے بچوں کو واٹس ایپ اسٹیٹس میں ان کی تصویریں ڈال کر یا ان سے محبتوں کا اظہار یعنی طریقہ بدل گیا ہے. ان کے ساتھ بیٹھتا ہوں, ان کو جب وہ باہر ہوتے ہیں تو پھر ان کی تصویریں اسٹیٹس پر لگا کر اس بات کا اس کو احساس دلاتا ہوں کہ یو آر دا موسٹ پریشیس آئٹم ان مائی لائف. ایک ایسی ہستی ہے جس کی مجھے بہت زیادہ فکر ہے اور ان کے ساتھ ہر آئیڈیاز شیئر کر سکتا ہوں اور ہر آئیڈیاز میرے ساتھ بھی شیئر کر سکتے ہیں. تو کردار میرے ساتھ نہیں رہا تھا میرے جاننے والوں کا, لیکن مجھے کیونکہ سوجھ بوجھ ہے کہ آج کے بچے کو کس طرح سوسائٹی کے اندر ٹیکل کرنا ہے, کس طرح آگے لے جانا ہے, تو بچوں کے ساتھ بھی وہی طریقہ اپناتا ہوں. تو اس کی کیونکہ دیکھنا ہے میں نے کہ اس کی کانفیڈنس لیول ہو, اس کی شائنس اس کے اندر نہ ہو, وہ کو کر لے زمانے کے ساتھ. اور ایز اے ٹیچر بھی میری اکثر کیونکہ اگر آپ سخت ہے یا زیادہ کیئر کرتے ہیں تو آپ پر زیادہ اعتراض ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, کچھ چیزیں ایز اے ٹیچر آج کے زمانے کے کچھ نوجوانوں کو پسند نہیں ہوں گے, لیکن میں اپنے حد تک مطمئن ہوں کہ میں اپنا کردار ادا کر رہا ہوں. ایز اے ٹیچر بھی ان کے ساتھ انٹریکشن کرتا ہوں, اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ یعنی ان کی گائیڈنس کرتا ہوں, اور شائنس ڈر محسوس نہیں کرتے کوئی آئیڈیا شیئر کرنے میں یا کوئی ایکیڈیمک ڈسکشن میں. تو کوشش تو ہے, لیکن سوسائٹی اتنی کمپلیکیٹڈ ہے کہ بچوں کو آپ کے پاس اسی طرح 100% بچہ آپ کا نہیں ہو پاتا. سوسائٹی اس کو کسی دوسری طرف لے جاتی ہے اور پھر وہ آپ کا نہیں رہ پاتا. جب فارغ ہو جاتا ہے, جب پریکٹیکل فیلڈ میں آپ کے مشوروں کی ضرورت ہوتی ہے, وہ کی اور نکل جاتا ہے. اچھا جی, څنګه چې ما پوښتنه وکړه سر تاسو نه سره دی کې رول د کومو خلکو دی, تاسو والدین یاد کړل او سره استاد هم تاسو یاد کړ. د جماعت استاد چې دی دا هغه رول شته د دې بچي په راتلونکي ژوند کې د کامیاب انسان جوړول چې دي یا د تر ماما چې کوم دی دغه رول شته که نشته دی پکې راسته د ماما او جاینټ فیملی سیستم ډېر ښه رول دی. اوس آیا جاینټ فیملی سیستم نن ایگزسٹ کوي کا ختم دی؟ د نش برابر دی, لکه اول ختم شو, لکه سینس اف اونرشپ سینس چینج شو. جی, پہلے زه چې زما د ټول فیملی و نن زه صرف د خپلې مور شول یا د خپلې ښځې شو. مور خو ډېر کم پاتې دي, د خپلې ښځې دي. بالکل, لکه چې کله لوی شي بیا خو د ښځې شي. اوس زما بچي ته ما خو خیر وړونه دو سیزونه نه زه الله خلاص کړی نشته, د سنګل فیملی دی, لکه مور پلور یو زوی او غنو. لکه ته خپل یارته یا خوریت ته سختې لهجې کې چې کله ضرورت شي کې گایډنس ښه دغه نشي کوی نن سبا وخت کې. نو لکه فار ایگزامپل هلته نه د جاینټ فیملی سیستم چې کوم ترتیب و چې بچی به د ترخه د ورور بخو د خور بخو, لکه ټولو فیملی به یو شانته یو ماشوم به د هر چا حق هر چا اون کولو به هغه وخت نه دی. نو دا د چا ریل ایسیټس خو د خپل مور پلار دی. جی بالکل. نو هغه ټیچرز خو د نن زمانې ټیچرز دي, کوي چې نام بس ټیچرز خو یو الهامي قوت دی هغې سره, هغه هر ټیچر یو پرفیکٹ ټیچر دی چې هغې سره فکر دی نه. هغه د معاش د فکرونو نه آزاد سړی نه دی, هغه د ماشوم ایز کمرشل کموډیټي هلی. نو بس ټیک شه د په سر د تنخواه میلویږي یا څه پکې پیکیج میلویږي, نوره هغه شانتې هغه کیم کیر پکار دی. جی 4-5 گھنٹے خان د لائف, کیونکہ مونږ چې کوم ټایم سپینډ کوو سکول کې یا کالج کې, هغې نه پس د هغې 15 غنټو یا 4 غنټو نه پس تقریبا 20-21 غنټې هغه چې ته بل چېرته یي. 3-4 غنټې خو د هغې سکول کې تېرې شي او د 4 غنټې د سکول په یادونو کې تېرې شي چې څه اکټیویټیز دلته شي, هغه سوچ کې راځي, فکر کې راځي. اوس که هغه پازیټیو وي
نو د یدونه به پازیټیو شي. اوس که د سکول او د کالج کې ماحول چې دی دا ډیپریشن دی ته کریټ کړي دا هغه شانته انجوای کوي نه نو بیا به څه کېږي دا به هغه 2-3 غنټې چې دي دا به ډیپریس وي فرسټریټډ به وي نو چېرته به ځي سوشل میډیا ته به ځي. بالکل نو سوشل میډیا کې به هغه څیزونه ایجاد کوي چې په کار نه دي ټایم نه علاوه نوره نیګیټیو څیزونه به راځي او د پلار او د کور والا مشره خور دا یا نیو دا یا نیکه دی نو هر چا خپل موبایل ته کوډ لګولی دی. لکه ما ته د ما بچی موبایل ته ایکسس نشته ده ولې هلته یو ہیڈن ورلڈ دی جو مجھ سے چھپانا چاہتا ہے. بالکل مجھے ایکسیس نہیں دیتا. جب میں ان کے ہیڈن ورلڈ کے اندر مجھے اتنی ایکسیس نہ ہو کہ میں ان کے ہیڈن ورلڈ کے ساتھ جاؤں ان کو گائیڈ کر لوں ان کو اچھی اور بری کی تمیز سکھاؤں کیونکہ میرے اور میرے بچے کی عمر میں کم از کم 20-25 سال کا گیپ تو ہوگا نا. بے شک بالکل بالکل. تو 20-25 سال بیسیکلی گیپ نہیں ہے یہ ایکسپیرینس ہے یہ تجربہ ہے 20-25 سال کا. اب اگر مجھے ایکسیس نہیں ہے اور میرے ساتھ بیٹھتا نہیں وہ اپنی دنیا کے اندر گم ہے تو ڈیفینیٹلی وہ دنیا کے اندر بھی ہو سکتا ہے کہ گم ہو. بالکل میں نے جو تھوڑی بہت کیئر کرنی ہے وہ آؤٹر سرفیس کو کرنا ہے جو مجھے دکھائی دیتا ہے کہ کن کے ساتھ گھومتا ہے کس کے ساتھ ڈسکشن کرتا ہے فیس بک میں وہ کیا کرتا ہے اس کے اسٹیٹس کیا. بیسیکلی میں اپنے بچوں کی جو ایکٹیویٹیز ہے باقی ایکسیس تو اسی طرح نہیں دے پاتے ان کے اپنی پرسنلس ہوتے ہیں لیکن ان کی جو اسٹیٹس ہے اس سے تھوڑا بہت اندازہ لگا لیتا ہوں. میں سب بچوں کی اسٹوڈینٹس ہوئے اس کے اسٹیٹس کو دیکھتا ہوں اس کے فیس بک کی ایکٹیویٹیز کو دیکھتا ہوں کہ یہ بچہ کس طرف جاتا ہے پھر اس کو گائیڈ کر لیتا ہوں کال کر لیتا ہوں جب آ جاتے ہیں تو پھر بیٹھا لیتا ہوں. یعنی آج ایک فادر کو ایک پروٹیکٹر اور پرووائڈر کے ساتھ ساتھ ایک ویجیلنٹ کا کردار ایک ویجیلنٹ فادر کا کردار بھی ادا کرنا ہوگا. اگر اس کی ویجیلنسی تھوڑی بہت بھی ادھر ادھر ہو گئی تو بچے ہو سکتا ہے کہ بچے کہیں ادھر ادھر ہو جائے. بالکل سر موږ سره کمرشل ټایم دی کمرشل بریک اخلو کمرشل بریک نه واپس راځو بیا د اوریدونکو کالز به هم د ځان سره اخلو ځکه جدي کالز روان دي په 0927 اوریدونکو د کمرشل بریک او کمرشل بریک نه چې واپس راشو نو تاسو سره تاسو چې څومره هم مسایل دي خبرې اترې دي دغه سوشل ایشوز حواله سره چې کوم ینګسټرز دي یا د بچی تربیت حواله سره راتلونکي سبا د کامیاب جوړېدو حواله سره دغه باندې به خبرې اترې کوو. راځو کمرشل بریک طرف ته دینه بعد کې راځو بیا تاسو سره خبرې اترې کوو. We have a lot more music. After this short commercial break. اوس تاسو ته د بهر څه ضرورت نشته. تاسو په خپل خار کرکی هر قسمه نارینا زنانا او بچکانا بوټان چپل او سینڈل په مختلف ورایټو کې ملاويږي. نو صرف یو نوم یاد ساتئ عابد شوز پروپرائٹر انوار الحق. رابطہ نمبر 0332 26 80 505. پتہ مین کرک بازار سبزی منڈی گلے حسین احمد پلازا دکان نمبر 6. آپ کا اپنا ریڈیو من 88.4 نیٹ پر. ګلې او چمکدار ویښته د انسان ښایست یو په دوه سیوا کوي. د ویښتو حفاظت او چمک د پاره یو نوم ایسټرن کاسمیټکس پاکستان. ایسټرن شیمپو ختموي د ویښتو نه خشکي او ویښته کړي صفا او نرم. ایسټرن هیر آیل جوړوي ویښته چمکدار او مضبوط. ایسټرن کاسمیټکس د ماهرینو په نگرانۍ کې قدرتي اجزاونه جوړ کړي شوي دي ځکه خو په خلکو کې مقبول شوي. نو هم اوس د هر یو معیاري دکاندار نه ترلاسه کړئ. هیلپ لاین نمبر 0313 1995 444. One choice, one radio. Radio Aman 88.4 Karak. واہ شہزادی تو خنن
فرشتہ شہزادی لگے فائزہ نو شہزادی بنے لگم کله نمی چې همیرا بیوټي کریم استعمالول شروع کړی دي زما د مخ نه داغونه دانې او تورواله بالکل ختم شو واه دومره زر څنګه همیرا بیوټي کریم یو هربل او معیاري پروډکټ دی کوم چې صرف 15 ورځو کې ګارنټي سره د مخ داغونه تیرسري او تورواله ختمي وای الله بیا خو زه هم ځان ته وړم دا به چیرته ملو شي همیرا بیوټي کریم په هر کاسمیټکس او جنرل سٹور باندې په اسانه ملاويږي مزید معلوماتو د پاره زموږ هیلپ لاین نمبر دی 0337 92 38 295 This is Radio Aman. 88.4. ایزل کاسمیټکس وړاندې کوي اوس تاسو د پاره د کاسمیټکس د نړۍ تر ټولو اټریکټیو فیس واش ایزل کلیریفاین منټ ملکی فیس واش د جدت پلور یو بل قدم یعنی د منټ او ملک بهترین امتزاج نو هم اوس د ایزل ملکی منټ فیس واش ترلاسه کړئ او د مخ ټولې مسلې اوارې کړئ مزید معلوماتو لپاره 0315 922 67 70 پروګرام صحت لوی نعمت تاسو اورېدای شئ روزانه ماسخوتن په باندې 8 بجو نه تر 9 بجو پورې د ډاکټر مصطفی کمال او راز عثمان خیل سره کوم چې تاسو ته وړاندې کولی شي د درمان هومیوپیتھک سنټر کرک لخوا نو اورېدل مه هېروئ پروګرام صحت لوی نعمت حجي اردوونکو یو ځل بیا هرکلی پروګرام د سبا زیری او دغه پروګرام کې تاسو سره خبرې اترې روانې دي چې موږ به خپل ماشوم خپل بچی خپل رور خپل بچی خپل خور د سبا راتلونکي ژوند لپاره څنګه کامیاب تیارو موږ له څه کول پکار دي چې هغې په ژوند کې داسې کم اقدامات دي چې هغه موږ پورته کړو چې د هغې ژوند په هغې باندې سبا کامیاب تیریږي ځکه چې همدغه خلک زمونږ محتاج وي په دې وخت کې زمونږ د مشورې محتاج وي زمونږ د لار ښودنې محتاج وي ورسره که په دغې کې مور ده که پلار دی که مشر رور دی که مشره خور ده که د کلي مشر دی که دغه شانتې زمونږ خپل رشته دار چې کوم دی یا زمونږ چې کوم پیشه امام صاحب دی هغې یا د سکول استاد چې کوم دی د سکول ښودونکی چې کوم دی د هغې دا په دې کې ذمهوار دي د دغه بچي په راتلونکي سبا جوړولو کې د راتلونکي سبا کم کامیاب ژوند دی هغې ته یو کامیابه لار ورکولو کې دا ذمه دار دي دغه خلک او په کار هم دغه ده که مونږ یو طرف ته سوچ وکړو که نن سبا مونږ وګورو خپل ځوان کول ته نو نن سبا زمونږ ځوان کول که په سلو کې 3 کسان سم دي نو دا باقي 3 کم سل چې دي نو هغې که لږ سم دي خو ډېر ورسره دغه د سوشل میډیا طرفونو ته دغه د دنیا نور لولاب چې کوم دی دغه فضولیات چې کوم دي نو په دغه کې لګیا دي او نن سبا چې کوم نشهیز توکي دي نو دغه استعمال ډېر زیات شوی دی هغې وجه هم دغه ده چې مونږ هغه څه ګورو هغه څه وینو چې کوم زمونږ دپاره کتل نه دي په کار کوم زمونږ دپاره لیدل نه دي په کار هغه څه اورو کوم چې زمونږ دپاره اورېدل نه دي په کار هغه څه کوو کوم چې زمونږ دپاره کول نه دي په کار هم په دغه وجه باندې مونږ بیا راځو د غیرو هغه جامه چې کومه ده نو هغه مونږ خپل وجود ته ورغوندو بیا د غیرو په رنګ کې مونږ رنګ کېږو نو لازم خبره دغه ده چې کله مونږ د غیرو په رنګ کې رنګ کېږو نو بیا به مونږ هم دغه کار کوو چې د غیرو په شانتې کارونه به کوو چې کله مونږ د غیرو کارونه کوو بیا په لازم مونږ د ناکامۍ سره مخ کېږو اورېدونکو 0927 210 201 په دغې باندې تاسو کال کولی شئ پوښتنه کولی شئ چې څه حوالې سره هم وي دغه موضوع حوالې سره کفایت الله خټک زموږ سره راغلی دی سر فیسبوک باندې سلام کړی دی کیپټن ارسلان جاني وایي چېرې د کال نمبر نشته نو بالکل شته دی دغه دی ما درته وویلو واحد علي موږ سره د 400 نه راغلی سلام یې کړی دی محمد امیرالحق امیرالخدا خټک رو راغلی سلام یې کړی دی وعلیکم السلام صابر بالاګلی موږ سره راغلی سلام یې کړی دی ګورو چې دی وخت موږ سره ټلیفون کال باندې څوک دی السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ راز بھائی خیر شکر دی جی تاسو څنګه دا ریډیو आवाज بند کړئ جی موضوع خو مډیر خاصه راوړه د اختیار خان خبرې کوم
صاحب بدقسمتي دا ده چې کله زمونږ بچی وشي که نه هغې یې زبه نه وي زده کړی نو موږ هغې ته دا تربیت شروع کړو چې هغه ته کنځلې وکړه هغې نه ډب پورته کړه هغه داسې وکړه هغه داسې وکړه خو داسې خو په کار نه ده او دا خو ورته نه وایو چې بچیا الله څوک دی هغه لوی ذات چې هغې د اسمان ځمکه پیدا کړي دي او په دې کې چې څومره کائناتي قوتونه دي دا ټول الله تعالی پیدا کړي دي او دا په خپل یو نظام سره چلوي پکې د مشروم بچی چې کوم دی د دې مثال د یو شاخ دی او کوک شاخ چې په کوم طرف ته پرېښودلو په هغې طرف الویږي او که به د هغه په رسه باندې وتړلو په سم طرف ته وتړلو هغه به دا سم رغېږي که موږ بچي ته دا بچپن نه د الله او د خپل پیغمبر او د خپل بسم الله تربیت ورکو نو دا به ډېره ښه وي ځکه چې بزا نه ده بزا دا زه کله کله د بزې غره ته سره ولو ته بوځمه چې کله هم مانه یوه نیمه بزا خطا شي او چې زه ورته ښکاره شوم چې هغه بغېږي ما ته رامنډې وایي او دا تنظرې وګوره چې د خپل مالک سره څومره وفاداري کوي موږ ته بچي ته داسې تربیت ورکول پکار دي او یو کود ته وګوره یو بېنما شی دی موږ تر څومره نفرت کوو هغه هم خپل کور پیژني خپل مالک پیژني او په خپل مالک باندې سار متوي او د پرندې وګوره هر یو څیز خپل مالک پیژني خو افسوس مونږ هغه انسان چې مونږ خپل مالک نه دا پیژندله بقي که بچي ته موږ بچپن نه دا تربیت ورکړو د زه یې اوس وایم نو انشاءالله دا بچی به صحت پورې بیاتیک وي او هغه شیخ صدي رحمت الله تعالی ورته وایي چې صحبت صالح توره صالح کند اور صحبت طالح توره طالح کند نو پکار دا ده چې دا مونږ د بدو صحبتونو نه بچ کړو او دا داسې نه ورته وشو نمبر 1 د سلام ادب ورته وښیو د مجلس ادب ورته وښیو د مصافحې ادب ورته وښیو د خبرو اورېدلو د ادب ورته وښیو د ملاقات ادب ورته وښیو د مهمان ادب ورته وښیو د میزبان ادب ورته وښیو د خدمت کولو ادب ورته وښیو د مسجد ادب ورته وښیو د واده ادب ورته وښیو د انتظار ادب ورته وښیو د قرض ورکولو ادب ورته وښیو جی بالکل د خوراک او د اسکاک ادب ورته وښیو د طالب علمۍ ادب ورته وښیو د تعزیت ادب ورته وښیو نو زما په خیال کې دی نه خو بهترین بچا د بل نشته جی بالکل اختیار صاحب تاسو ډیره زیاته مننه بالکل اختیار صاحب تاسو ډیره زیاته مننه چې دومره خوږی خبرې مر سره شریک کړې په دغه موضوع باندې ډیره زیاته مننه تاسو د کال کول یو جهان مننه جی سر زموږ سره دغه اختیار صاحب ډیر کوم ضرورتونه چې دي اختیار صاحب په لو خیال چې دا د سيزونه پکار دي دغه او دی عموما موږ سره دغه شانتي خبرې کوي جی لکه پکار دي آیا مونږ کو خبره خود دغه کنه لکه پکار خودي هو پکار خو هر سړی ته مونږ یو خبره کو لکه زه خپل دا وایم چې ما خواهش ته دي چې کله پیغمبر سلام سیرت جی سیرت هغه تک کیم چاغي هغه سیرت ته بشک هغه د مونږ په لو مشمانو ته د بچپن اضافي کیسې نه ورته کو صرف د سیرت اقوال ورته تیرو جماعت کې هم په سکول کې هم په کورس کې هم اکیډمیکس کې هم بالکل نو موږ تربیت ته پر ادا کفي دي د سر چې کی خبره چې اختیار سے وکړي دا د خوشحال بابا کیم بازنامه ده بازنامه نه بل چې دستارنامه کې خوشحال بابا مین سټریس په دوه خبر ورکړی دی چې څه پکار دي شل حسلتونه پکار دي او شل عادتونه نه هغې نه وایډ کون پکار دي نو دې کې د خوشحال بابا هغه حسلتونه چې کوم مونږ ځوان ته یا بشیت ماشوم ته پکار دي هغه ارسه دلته کې لکه دغه عادتونه دي چې څه پکار دي نو میلما به څنګه اټینډ کوي جماعت سره رول دی میلما کې سره چې خوراک ورکوي څه کردار پکار دی د غپ څه پکار دی مصوري پکار ده توره پکار ده لکه 20 خصلتونه 10 کړي دي چې هغې کې ته ډیټیل کې ځې نو یو پرفیکټ لکه ته چاهي کې 10-12 فالو کې ځان کې راولې نو تا نو یو پرفیکټ انسان جوړېږي نه صحیح نو هغه سيزونه خو نشته مسله خو دا ده چې څه پکار دي هغه کېږي نه د پلار سایډ نه کېږي نه د ټیچر سایډ نه دغه یو خبره زه سردا هم کوم بخنه سره چې مخکې کتا سو ګوري نو کوم وخت چې تاسو پرایمري لیول باندې سبق ویل آیا تاسو ته په سکولز کې داسې سرګرمیانې وي کنه وي چیرې تاسو به اوجري ته څنګه ځئ یا به تاسو د مشر سره څنګه ملاويږئ یا په نصابي چې کوم کتاب نصاب دی په دغه کې سو د ایسے خو به دغه شانته کنه چې خو مین سیز لکه ماشوم د کتاب نه زیات د سوسایټي نزدکی اوس کا سوسایټي کې دغه شانته میل ملاپ د محفل آداب
د مشر قدر د استاد قدر د شاګرد سره مینا داسې زونه وي نو دا خو هغه انوایرمنټ نه موږ لرنینګ کوو کنه لکه سبقونو کې خو که کتابونه وګورئ د غونډې غنه غدي جی پکار دي کنه لکه بالکل صحیح ٹھیک بالکل نو اخو هغه نه پکار دي نو بهرحال هغه ډیر څه چې د اختیار څخه وخدل چې پکار دي کدا موږ کورونو کې راوستل بالکل او ریل سنس کې راوستل نو مشوم هغه سٹارټ تربیت بخشي خو دې سره سره لکه پلار ته دا پکار دی چې ما بچی چې دی دا 10 سال دی نو 10 سال دی سایکولوژیکل ریکوائرمنټس دي جی بالکل دا د 15 سال دی نو 15 سال کې دی سایکولوژیکل ریکوائرمنټس دي لکه پلار به نن استاد او پلار د دواړه به نن دی ماشوم دی نن وخت کې ځوانانو یا د ماشومانو سایکولوژیکل ټرینډز دي هغه نه بزان خبرې به بغیر مطابق ټریټمنټ لکه ډیلینګ هغه تربیت او کردار کې دی شي کدا خپل نه خبر وي جی جماعت تزي ټیک شو جماعت خپل آداب دی هغه هو دای فالو کوي د جی استاد چې کوم آداب دي د جماعت مولا چې کوم خبرې کوي هغه فالو کوي او هغه خپل څه دی سوسایټي نور څه ده لکه دلته کې موږ د مین غدا د آیډنټیټي کرایسس شکار یو شناخت نشو کولای آیډنټیټي کرایسس شکار یو کا پلار دی کا استاد دی کا ماشوم دی لکه موږ خو دو یو لار او دلته کې پریکټیکل سبل بدل دی بالکل سبل بدل دی اوس موږ په ټي وي کې په ډرامو کې فلمونو کې موږ چې کوم هیرو وي هغه فایټر وي او دلته حقیقت کې چې دای ګوري دای خزان لکه هغه شانتي ویختستر کی هغه شانتي سټایل کی لاستا سيزونه واچي بالکل جی بنگړي واچي کنه نو سر څنګه چې موږ خبره روانه ده تاسو د خبر لرازم که یو خو موږ دغه داوا کوو یا موږ دغه خبره کوو چې به د راتلونکي سبا کامیابی چې کومه ده نو دا د والدینو په لاس کې ده د استاد په لاس کې ده دا د جماعت د استاد په لاس کې ده دا د تر ماما کاکا په لاس کې ده خو دلته یو خبره بلم ده زمونږ ځوانان زه خو به دا وایم چې د 15 کالو پورې ماشوم چې دی نو دته دا پته نه لګي چې زه په څه باندې روان یم زه کم خوا روان یم دی په دغه اونچ نیچ باندې لا نه دی پوهه د 15 کالو نه چې دی کله واوړي 13 کالو ته ورسیږي نو د 13 کالو نه وروسته بیا د سنه څه په سمه چې راځي دلته کې زموږ بدمرغي ده زموږ بدنصیبي ده که یو استاد مثال به طور باندې پروفیسر صاحب د نعمت الله خټک صاحب په کالج کې یو کس ته وایي چې بھائی دا ته به کومه لار روانې ده غلطه ده دا لار ټیک ته شارټ کټ کامیابي ده ستا شارټ کټ کامیابي ده شارټ کټ دغه په سوچ باندې شارټ کټ کامیابی ده ستاره لپاره خو راتلونکي ژوند په دې باندې خرابېږي نه جوړېږي دغه سړی بیا د نعمت الله خټک هم دشمن جوړېږي د راز عثمان خیل هم دشمن جوړېږي د آصف خټک هم دشمن جوړېږي دغه میسنګ چې کوم دی سر د په کوم ځای کې پاتې شوی کنه لکه ګیپ دی جنریشن ګیپ دی او سوسایټي کې اعتماد ختم شوی دی جی ټیک شو د ماشوم چې نن په دې باندې دشمن جوړیږي یا ورته سوشل میډیا کې هغه شانته خبرې کوي چې د شان خلاف وي بالکل نو دا ځکه ګارانټي ورکو وخت خو تیریږي وخت دري نه بهشک 15 کاله پس شپږ کاله پس د غالک جی د کیمه خبرونه چې دا نن رکو کېږي او د ته بد لګي جی بالکل دا به وایي چې دا خیر خواو زما ما نو پیژندو بالکل اوس نه کوي پہچان نه ځکه چې داس نشه کې دی یا ډیپریشن دی یا کور ماحول خراب دی یا څه دی آیډنټیټي کرایسس وجنه د څه ایکسترا اوور ټیک ټاک د ایکټینګ وجنه څه ایډیالیزم شکار دی کنه چې ایډیالیزم دی خدا ګارانټي ده چې هغه استاد وکي خبره هغه ټیم کې کولې موږ ته بدل لګیدل هغه خبره نن ثابت شي چې هغه استاد خو صحیح پوهیدو ما غلطي و نو سفر کې غزنن جی ګور موږ سره السلام علیکم جی وعلیکم السلام څوک خبرې کوي خیر جان فقیر کنده وجهل نه جی څنګه له خیر تاسو الحمدلله خیر دی جی بالکل تاسو خیر شکر در به احسان دی جی سبا پښتنه بکوي سبراتوای پروګرام کې دا بچوي باره کې پروګرام د جی دا بچوي د پرخه یقیني چې مو فلور نن ته ډېر زیات پریشان دي او دا چې نن د هر انسان هر مسلمان سوچ چاته شوی دی مخکې د حال کو سوچ ذهن شواته شو چې دا
مور پلورې داسې دي دا علاقې کې تقریبا داسې چې هغه ته خپله څه شی نه ورتي دا هغه بچو ته څه تربیت وشي خامخا هغه سکول ته تیار کړي سکول ته چې تیار کړي سکول ته ولر هغه خو تعلیم یافته خلک وي هغه ته ول ته کې هیڅ نشي دغه څه پروت وی لکه د نوښت لغړي د پرایمري سکول ولا په لکه چې لکه کرک دورې د وکړلې دغه څه لغړي خپل کې سره څه پښتنه نه ویني چې څوک یو تشتر غلي د دغه څه ولغړي مستر خدا سوچي چې رمته حکومت تلويز در تنهار کې تشت سبا کوي سوچي خطر شو ده ها ورور یو پښتنه کوم خبره چې تاسو وکړه چې کرک کې تاسو یو منظم خبره ته پورا کوبل چې دا جماعت مالا ته میجه ولجو جماعت مالا یی چې رمو ته 15000 روپۍ کې په 15000 روپۍ خنن څه غنمه برای نه کیږي هغه سوچ خاطو هغه اجازه ته نه وته یا او بل چې دا حکومت ته چې وسړي شپه سم پس کړی بل 16 لک روپۍ پرې کی اته ځکه کو ته روشي شپه سم ملو چې هغه 16 لک ولا 32 په جواب لکه کو ملي کې چې مول خرتيږي دا څه ګریډونه خرتيږي دی واجینا بچی ښه ګډوډ شوي دي مور پر ګډوډ شوي دي اوس چې دا څلور شوي نه صحیح شوي نه وي کنه د سوچ نه وي صحیح شوی او دا خبره ډیره غلط طرف زه یو پوښتنه کول غواړم روزانه کوم خبره چې تاسو وکړه چې کرک کې پرایمري لیول باندې چې کوم سکولونه دي نو په هغه کې ماشومان چې کوم دی ارغلي څوک د پوښتنې والا نشته دی کنه آیا چرته کې تاسو د دې خلاف کمپلینټ کړی دی چرته درخواست هم لیکلی دی ACDC ته چیرې دلته کې دا مسله ده یا د تعلیمي چې کوم چارواکي دی هغې ته مو کړی دی دا خو دې افسرونو کار ده کنه نه افسر نه مونږ خپل ذاتی توګه باندې د افسر بچي خو نشته دلته کنه په میډل سکول کې مسله راغلی و یو مستر مونږ نشه بدلوای ها یو منټ کله په ستړه چې نو مشه بدلوای زما رور په کې واشل نور خو په دې دا حکومت بالکل تنوي ته زما یو خبره واوره په دې پرایمري سکول کې زما استاد بچي دی کنه د افسر بچي دی نه زما استاد بچي به کې سبق وایي که د افسر بچي به کې سبق وایي زما استاد بچي به کې سبق وایي بالکل زه تاسو له جواب درکوم ټیک شو زه تاسو له جواب درکوم بالکل زه تاسو له جواب درکوم زما خو ګوره تاسو ورکړئ جی ورورجاني دا څوک سرکاري ملازم چې دی هغه ټیچر دی یا پروفیسر دی یا اسسټنټ کمشنر دی یا ډیپټي کمشنر دی هغه ته چې تنخواه حکومت نه ملويږي هغه ته خپل څه تکړه توپ نه د استاد وجه نه ملويږي بشک بالکل اوس یو ټیچر دی ته ورنه ګلمن یې چې ما بچی ته هغه شانت سبق هغه شانت کیر نه کوي نو پیل اکاونټیبিলিټي به تکوي بالکل ته ورشه یو ورځ ورته کې نه دا مواجه دسه الهامي قوت ته ورسره یا څه دسه بل څه دي استاد کلی څوک سړی به وي ټیچر به وي یا به فیمیل ټیچر ته ورسره کېنه ورته ووایه چې د کوم سیستم په د سکول کې روان دی دا خو زموږ د غریبانو بچو سره زیاتی سټارټ دی دی بیا د څه خبرو کې هغې نه برغه شته ده بیا میډیا شته ده لکه موږ خپل کردارخانه دی کړی چې ما بچی سره څوک ظلم کوي نو زیاتی کوي ما صحیح لار نه ورته ښودي یا سبق نه ورته ښودي موږ خپل هغه ټیک شو ما به سوچ هغه شانتي تعلیم به مې عمره نه چې زه ټیکل که خو بهرحال پهله ریسپانسبیلیټي د هغې استاد نه ستا ده چې هغې استاد نه تپوس وکړي چې دا ولې بالکل هغې نه پس بیا هغې نوره فورم ستا ده ټیک شو بېحسي زیاته ده موږ ته پته ده چې څه چینج راغوړې چینج ډېر ګرانه سره سیاسي انټرفیرنس ډېر زیات دی بالکل خو بهرحال ستا ضمیر خو به مطمئن وي که نه چې ما څه کردار ادا کړی دی لکه مونږ کار کوو نور بس نه مونږ ته کیدای شي خلک سپکې ووایي کار ښه کوو سپکې ښه اټینډ کوو ماشومان ښه راته بد راته وایي خو بهرحال د خپل ضمیر مطمئن دی چې ټیک شوه چې سسټم کې چینج خبرې کوي چینج راوالی او کوشش کوي ستا ته به ټولو کې زیات ریزسټنس به تا ته کېږي بالکل نو هغه خلکو پسې خبرې کېږي چې څوک د تبدیلۍ کوشش کوي څوک چې غلې سایډ ته ناست دی هغه خلک ستایي هغې ته څوک صفت نه کوي مونږ به ایز اے فادر ایز اے ټیچر خپل ویجیلنټ کردار ادا کوو کمیونټي ته پکار دی چې کوم ځای کې مسله ده هغه مسله ټارګیټ کړي که ټارګیټ کوي نه نو پهله اکاونټیبিলিټي د کور نه جوړیږي چې کور کې څوک دي لکه سکول ستا سره نږدې دی ستا د بچي حق څوک خوري نو پهله خپله تپوس ورنه وکړه
که به بیا نه کېږي بیا نوره فورم شته ده جی بیا خپل هغه ټیک شي ته ورسره کېښونه ته تپوس خو ورنه وکړه که نه بیا ګوره چې څه چینج راځي که نه راځي که نه راځي. اصل کې وجه دا ده سر چې مونږ په خپل حقوق خلکو ته پرېښي دي، په خپل خپل حقوق خلکو ته پرېښي. لکه مونږ ویلي دي دا ټیچر چې دی دا زما د اکاونټیبلټي دایرې نه بار دی، دا لکه څه بل سیز دی، دا ټیچر دی که دا ډاکټر دی که دا سپرنټنډنټ اف پولیس دی که دا ډي پی او دی که دا ای سی چو دی، دا زمونږ خادمان دي. اوس چې مونږ خپل خادمانو نه تپوس نشو کوی، هغه ځان نه خادم نه محاکم جوړ کړی دی، نو دغه شانتې هغه مایوسي به وي. بالکل اوس که د مایوسي مونږ ختم کوو. اوس هغه بله خبره ده سر چې یو کس داسې راځي چې زمونږ پولیس روډ ولاړ دی، ټریفک پولیس روډ ولاړ دی، هغه ډیوټي کوي او دا بل راشي چې ورشه که نه دا ټریفک والا سم که دا ګاډي وران ولاړ دي، نه ته ورشه د هغه سره ودرېږه، یاره وروره دې ځای کې دا ګاډي وران ولاړ دي، دا ستاسو ډیوټي ده چې دا تاسو سم کوئ. اوس د خبرې تمیز هم پکار دی که نه؟ آهو بیله ده که نه، خو جو لکه هغه ټریننګ دی، کردار جو ضرورت دی چې مونږ لرننګ کړی دی که نه دی کړی که نه، خو آیا مونږ ورته وایو که ځان سره کنزل اسټارټ کړو که نه؟ همدغه خبره کوو. اوس دې ټایم کې کوم حالات دي، ماشومان د سکول ولا ماشومان دي که هغه ولا دي، مین کار خو ستا ښه دی چې 9-10 بچي ته د موبایل اخیستی دی که نه، نو پته نه لګي هغه موبایل چیک ښه نشته، هغې ورته کوډ ښه لګولی دی، که ځان له به سټیټ کوو سکول ته لاړ شه، سبا تپوس ورنه وکړه، ټیچر سره کې خو نه خبره ده سر. زه که خپله خبره وکړم نو نن سبا مونږ ماشوم به وي د 3-4 کالو به وي، خو هغه مونږ په دې موبایل باندې دومره پوهه کړی دی، 2-3 سال ماشومان هغه مونږ د دې وخت نه دته دغه کړی دی. اوریدونکو څنګه چې مونږ پروګرام کې خبره کوله چې سبا دپاره مونږ خپل بچی څنګه کامیاب جوړو، نو څه خبرې سر په اردو کې وکړې، څه تاسو سره پښتو کې وکړې، خو د هغې خلاصه دغه روزي چې مونږ له پکار دي چې مونږ خپل بچي ته دا ونه وایو چې بی ته سبق ووایو سبا به پیسې ګټي، نه مونږ خپل بچی په دې باندې ټریټ کوو چې یاره مونږ به سبا دپاره کامیاب انسان څنګه جوړېږو. نو بچی هغې دپاره دا پکار دی چې به د مشر عزت کې، مشر سره به دعا سلام څنګه کې، د مشر سره به ملاویږي څنګه، ورپسې دویم نمبر د جماعت استاد چې کوم دی، بیا ستا خپل استاد چې کوم دی، د هغې نه هټ کړه سر مونږ د یو خبرې ته بالکل سوچ نه راځي زمونږ خپل بچی که اوده دی نو چې دی کله مونږ پاسو سحر کې نو एकदम به دی مونږ د خپې نه راکاږو پاسو به یا به د لاس نه راکاږو پاسو به، او یا به په دومره تیز آواز باندې دته آواز کوو چې دی एकदम راپاسېږي، نور الرجیک شي که نه. لومبی نقصان خو زمونږ دغه ځای کې جوړېږي چې اعصابي کمزوري دته د دغه ځای نه ولګېده. د وخت ضرورت دی، تربیت کور کې کم شوی دی. بالکل. نو سیم از د کیس وذ سکول اینڈ کالجز اینڈ یونیورسټیز. بالکل. نو هلته دغه شانتې آیډیل سچویشن نه دی چې لکه ته وایې چې ما کور خو خراب شوی دی، د تا کور خرابي چې دا چې هغه شانتې تربیت والا ماحول نه دی جوړ شوی، دغه ماحول شفټ شوی دی کالجونو، سکولونو او یونیورسټو ته، هلته هم تربیت باندې ډېر کام خلک دي چې هغه لګیا دي، او چې څوک 3-4 تنه لګیا دي هغو ته سوسایټي لیونی ښه وایي، کنځلې ښه ورته کوي او بدرت ښه ورته وایي. په کلاس کې سر یو هلک 2 هلکان 3 هلکان داسې وي چې هغه فرست سیکنډ تھرډ راځي، هغې زما په سوچ باندې هغې ځکه راځي چې کله مونږ پرایمري سکول کې یو، نو پرایمري سکول کې مونږ څه وایو ماشوم ته، استاد یا لږ پوهه خلک چې کوم هغې بس وایي دا وخت دې وخت کې مزې وکړئ، او کله چې میډل ته لاړ شي نو بیا به مو پته ولګي. نو ماشوم خو دغه ځای کې لګیا شو، بس هغه وایي چې راشه ټوپونه دي وخه دې ټایم کې، بیا چې کله هغه میډل ته لاړ شي نو په میډل کې هم هغه ته ویلی کېږي چې یاره هاي سکول ته چې کله ته لاړ شي نو هغې ټایپ ورته سخته ده، او بیا کالج ته چې لاړ شي بیا دا چکرې دي او مزې دي او کوې. چې کله هغه کالج لیول ته لاړ شي هم هغه څیزونه د هغه په ذهن کې وي چې کله کالج ته لاړ شي یاره وایي دلته کې لږه سخته ده، یونیورسټۍ کې بیا ښه بېغمه پروت وي، نو هغه واقعي ده چې کله یونیورسټۍ ته لاړ شي. یو چیز خبره کٹ کوم ٹائم کمیږي. بالکل. اگر ہم بچپن ہی سے اپنے بچوں کے ساتھ جو بھی ہے، بچی ہے، بچہ ہے، والدین اگر والدین کیئر کریں گے تو ڈیفینیٹلی یہ سینس آف اونرشپ سوسائٹی میں بھی آ جائے گا. بے شک. اگر بچپن ہی سے ان کے سائیکولوجیکل ٹرینڈس کو دیکھے، اس کو آبزرو کر لے، اس کی کیئر کرے، اس کو وقت دے. اب وقت دینے کے بعد کیا ہوگا، اس کے ساتھ فرینکلی ڈسکس کرے گا کہ آپ نے زندگی میں آگے بننا کیا ہے. بے شک. اب ہمارے ہاں مسئلہ کیا ہے کہ ہم بچپن میں پرائمری ایجوکیشن میں
ابھی تو پرائیویٹ ایجوکیشن میں بہت زیادہ سٹریس ہے بچے پر, ٹیوشنز ہے, ہوم ورک ہے, بہت زیادہ بوجھ ہوا کرتا تھا. ابھی بچے کے لیے سب کچھ ہے لیکن کھیلنے کا وقت نہیں. اسکول کے بعد ٹیوٹر آ جاتا ہے, پھر شام کے وقت مسجد میں سپارہ پڑھنا ہوتا ہے, پھر رات میں کہیں اور ایک انگیجمنٹ ہوتی ہے. بچے کا اپنا اس کا جو بچپنا ہوتا ہے اس کے لیے وقت نہیں ہوتا. تو اگر ہم ابھی سے بچوں کو دیکھیں, ایک کیئرنگ فادر کا کردار ادا کرے, جو ویجیلنٹ بھی ہے, جو بچوں کو دیکھتا بھی ہے, اور اپنے ابھی سے بچوں کو ایک ویژن دے دے کہ آپ نے زندگی میں بننا کیا ہے, جی, اور اسی راستے پہ اس کی گائیڈنس کر دے, تو یہ بچہ آپ کو رسپانس بھی دے گا, بن بھی جائے گا. ہمارے ہاں مقصد, مجھے جو میں نے دیکھا ہوا ہے, بڑا مسئلہ کیا ہے, مسئلہ یہ ہے کہ ہم بچوں کو ایم لیس کر لیتے ہیں. بے شک, بالکل. ایک سبجیکٹ ہے, اب اس کی نیچر کے مطابق نہیں, اس کا فیوچر بھی نہیں, لیکن وہ خود میں نے کہا ہوا ہے یا بس کسی سے سنا ہوا ہے وہ سبجیکٹ پڑھ رہا ہے. اکثر بچے ہمارے, ان کی ڈریم لیس ہے, ان کی ڈریمز فیوچر کی ڈریمز نہیں ہیں. جو فیوچر کی ڈریمز ہے, آپ کا جو ویژن ہے, آپ نے جو اپنے لیے کچھ گولز مقرر کیے ہوئے ہیں, اگر آپ اس کے پیچھے چلے جائے تو آپ کی زندگی جو ہے, آپ کی زندگی کی جو پیٹرن ہے, یہ پراپر ہو جائے گا, لائن میں ہو جائے گا, اور آپ کچھ بن بھی جائیں گے. تو خواب دیکھنا ہے, اس خواب کو فالو بھی کرنا ہے, اور خواب صرف دیکھ ہی نہیں جاتے, اس کو آپ کے ایکشنز جو ہے, آپ کی ڈیڈیکیشن جو ہے, ان کو ریئلٹی میں بدلنا ہوگا. اگر آپ صرف خواب دیکھتے رہے اور ریئلٹیز میں اس کے لیے کچھ کام نہیں کیا, کچھ ایکشنز نہیں لیے, اس خوابوں کی تعبیر کے لیے کوئی کوشش نہیں کی, تو ڈیفینیٹلی خواب دیکھنے سے کچھ نہیں ہوتا. خوابوں کو عملی جامہ بھی پہنانا ہوگا, اور اس عملی جامے کے لیے ایک مسلسل محنت, جدوجہد کی ضرورت ہوتی ہے. اور ابھی جو بائی نے کندہ بجھیل سے کال کی تھی, بلیو می, ٹھیک ہے سسٹم میں خرابیاں ہے, لیکن 80-90% سسٹم میں اب بھی میرٹ چلتا ہے. 20% ہوں گے, کچھ خرید و فروخت ہوگی, کچھ دوسری چیزیں ہوگی, لیکن آپ اپنے بچوں کو 70-80% جو میرٹ پر ہو رہا ہے اس کے لیے تیار کر لے. 20 کو اگنور کر لے, 80 میں سے ان کو کمپیٹ کرنا ہے, 30 کو اگنور کرنا. تو یہ ساری چیزیں کرنی ہوگی. بچوں کو وقت دو, ان کو کچھ خواب دو, اور خوابوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے اس کی جدوجہد میں اس کے ساتھی بن جاؤ, نہ کہ ڈکٹیٹر. بالکل جی. اقرار احمد زموږ سره راغلی دی, وایي چې سر جي زه ډېر لرې نه یم, ستاسو پروګرام اورم ډېر زیات ښایسته دی. ښه جي, ډېره زیاته مننه. اورېدونکو, دغه زموږ نننی پروګرام چې نن تاسو سره خبرې اترې وشوې چې موږ به راتلونکي سبا دپاره خپل بچی څنګه جوړو, امید لرم چې دغه خبرو نه به موږ تاسو دواړه ډېر زیات فایده اخلو, ځکه چې دغه خبرې موږ کوو د دې دپاره, دغه پروګرام موږ شروع کړی ستاسو دپاره دی, دغه نه موږ فایده اخلو, خپل بچی به د سبا دپاره جوړو انشاءالله. که ژوند و د رب ذوالجلال رضا وپې, نو په راتلونکي پروګرام کې در سره د یو بلې موضوع سره مخامخ کېږو. تر هغه ته هم پورې موږ له راکړئ اجازت چې چېرته مې ښاد اوسئ, آباد اوسئ د لوی الله